سواد بورڈ کی منتقلی نا منظور نا منظور سواد بورڈ کی منتقلی نا منظور نا منظور غلط فیصلے نا منظور نا منظور نا منظور حکومت کی غلط فیصلے نا منظور نا منظور نا دا بورډ احتجاج مبارک لکه مطلب نن ټول مونږ راوتی یو دا ز لکه نن د منګلور اوسیدونکو ما ز سحر را روان شوم د منګلور نه ز چې بورډ تر اوره سره نو ما خلک وریدو چې لکه مطلب ز دې خبر نه خبر شوم چې دا دسی او فیصله شوی دا په صوبایي حکومت چې دسی او فیصله کړی دا چې لکه دا بورډ د دې زینه وړي پښواته او دسی یو شپک ځلې نوري هم دي نو دې نه ز خبر شوم لکه ما په دې ځړه کې سوچ وکړو چې آیا زموږ روان نسل ته خو دا ډیر زیات تکلیف شي چې ز لکه د منګلور نه روان شوم زما سلور 15 غنټې لکه نن خراب شوې چې د منګلور نه لکه ز دوه روان شوم سلور 15 زما خراب شوې دا به زه پېښور ته ځم زما سو غنټې خرابېږي په دې کې به پېښور ته چې موږ ځو نو آیا دا کار به زموږ په یو ورځ کېږي که به نه کېږي دا به یو ورځ عالي دا به دوه ورځې عالي دا به درې ورځې عالي چې دې به صحیح حسابي د دې سره به سهار لکه سړی را پاسي پېښور ته به ځي کرایي به داغه لګي داغه به رهن سهن لګي داغه به ډوډۍ خوراک لګي څلور پنځه ورځې به داغه لګي او آیا چې دا کار به ګرنټي چې دا کار به صحیح طریقه باندې کېږي او که به نه کېږي نو لکه دا به زما سره سره به هر یو ماشوم ته به دا ډېر تکلیف وي او را روان نسل ته به ډېر زیات تکلیف وي سری سره سره کم امپلایز چې دلته کار کوي دو ته به هم تکلیف وي ځکه چې دو چې به لاړ شي هلته به رهن سهن کوي نو دو ته به هم ډېر زیات تکلیف وي او دا یو ګران کار دی زموږ حکومت نه دا اپیل کوو چې لکه دا خپله فیصله واپس والي او د سواد بورډ او داسې کم دا نورې کم شپږ ضلع دا بورډونه چې دا په خپل فلزي باندې پاتې شي ځکه چې دا ټول برډن لاړ شي او په دغه پېښور بورډ کې دا داسې په جمع باندې یو ځای شي نو دا داسې ضروري خو نه ده چې د ورځې بس 200 کسان به ځي یا به 100 کسان ځي دا به کم سي کم 15-20 هزار کسان به د ورځې ځي او د ورځې به د هغو کار نه کوي خو په هفتو هفتو کېدی چې میاشت ته به کوم دا کار واوړي نو دا به ډېر زیات ټایم والي او زه لکه مکمل دې خبرې نه خلاف یم چې لکه زموږ د سواد بورډ لکه لاړ شي او داسې زما سره ټول مشران نه د شری تاسو به د وخت او وزیر اعلی او کدا فیصله هر چا کړي په دې اسمبلی کې څوک نه یا په دې کیبن میټینګ کې چې دا میټینګ چا کړي د خپل فیصلې لکه واپس والی دا د یو عام غریب کس سره لکه ډیر زیات غټ ظلم دی ډیر زیات ظلم دی زه دې بورډ سواد عمله او نور عوام سټوډنټ او زه دې ډیر شکریا ادا کوم منګه چې دې سره موږ پوره پوره تعاون وکړو دا مسله دې نه ده دیو خو چې کم د پیښور ته ځي ام تنخوا به ورته میلاوي داسې نه ده دا مسله زمنګه ده زه د باجول نه راغلی یم مطلب دا دی ډی ام سي راته میلاو شو او سرټیفیکیټ نه نو مطلب دا دا ډېر ظلم دی او زیاتی دی نو موږ خو میلمانی وو موږ ورته یینو دا وایي زمنګه موږ کې پیکې موږ ټولو دا وزیر اعظم خپل وزیر اعلی دی دا ډېره د افسوس خبره ده دا ډېره شرم خبره ده د پی ټی آی والا ته نو مطلب دا دی دا خو زمونږ د عوامو شی دی زمون ضرورت دی ته د موږ لوړی اخوانو دا خوري شرم خبره ده سپکه خبره ده تو خو ځان ته ډیر پښتون وې تو خو ځان ته ایماندار وې زیاره ده انصاف ده تاریخ انصاف ده او داد یو دادی نو مطلب دا ده پتا کې بخپل انصاف نشته ده دا دا کې بخپل انصاف نشته دا ز سیکری ایجوکیشن ته متصم بالله شاه صاحب ته لیکن هغه متصم بالله شاه صاحب زما د پلار د تروز وی دي سیکری ایجوکیشن متصم بالله شاه صاحب او زه هغه د تاسو مطالبه کوم ما پیژن موږ د باجول نه راغلی سیکری شپ دا خو نه اهل دي ته خو تعلیم مفتي ته خو د دې اکشن والا کنه دلته کې موږ ته دا سواد بورډ راغلی دا ذکر راغلی چې د دې ضرورت زه خپل وزیر اعلی ته درخواست کوم چې ای وزیر اعلی صاحب چې بل بونډ شي موږ ورولې نو داشته پزې پاتې کا او زمونږ په لاس بنګلې نه دي چې تر ازي زمونږ نه دا بورډ وړي د سواد خلک دانو د کالان نه راخلا او د هغه لنډاکی پوره او دغه بنیرو د شنګلی د خلک براوزی او ټول سره خلک براوزی او نن خو هر یو کس راځي پی ټی آی والا او ماشوم چې ماشوم وای ته به کوم پاتې پی ټی آی کې نو د پی ټی آی خدا د خره چې زمونږ د خلین وړي زمونږ اخلي هغه شو کوي دې ته موږ هیڅ کله تیار نه یو کو زمونږ سرونه دي کو زمونږ مال دي کو زمونږ جان دي کو هر څه دي خو وزلا ای محمود خانه ته چې موږ وختې ته نه ډیره پاره وختې چې ته به سواد ته ترقی ورکې خونه سواد غرکه تباکه لہذا زه عقیده دا اپیل کوم درخواست کوم چې مهرباني وکي او زمنګ نه دا د خلین وړي دا مو بسي بسم الله الرحمن الرحیم نو وزیر اعلی صاحب نه مونږ ګیله کوو نو وزیر اعلی صاحب خو پالی گفتر کی زیرا جی تاسو ته پته ده
هغه ته دا مسائل نه زه سهار روان شوم د شانګلې نه اوسه پورې اوس ماسپښین زه دلته کې راورسېدم اوس دلته کې موږ ولاړ یو په دې نور کې په دې ګرمۍ کې سټوډنټان ټول راغلل نو هغه ته خو څه مسله نشته د هغه بچې هغه په پېښور کې او که په اسلام آباد کې د هغو بچې دلته سبق وایي نه په دې بوټ کې خو مسلې صرف زمونږ د غریب او زمونږ دي صرف د غریب مسلې دي ځکه سهار د هغه ځینه موږ روان شو ماسپښین له دلته راورسېږو چې سوات ته دا بوټ د سوات نه بوټ لاړ چې پېښور ده نو موږ چې سهار روان شو ماښام له موږ پېښور ته رسېږو نو چې پېښور ته موږ لاړ شو اته بوټونه په یو بوټ کې زم کې نو تاسو ماته دا ووایه چې د اتو بوټونو خلک یو ځای ته شي نو هلته کې چې په یو بوټ کې دو هزار خلک موږ واچو نو یو بوټ کې څو کسان راله سولہ ہزار کسان حالت کے لال سولہ ہزار کسانوں کے بتا تھا بے سک کارو چیز دو ہزار کسانوں کی کار نہیں کی گئی زما یو ویریفیکیشن دے زی یو ویریفیکیشن پسی سہار نہ راغل ما اوس پت لگی نہ سو پورے بٹتا جی زمنگ دا مسئلہ بھائی زما دا ویریفیکیشن بکی گنا مانے تین ہزار روپئے لگی دی اب تین ہزار روپئے تما تھا ہوا ہے تین ہزار روپئے انکم چیز چا پنجا روپئے نہ رہی نو غریب بس گئی زما دا شانگڑی خلق تھا اس پتا ٹول پا کوئی لو پا مختلف ذہنوں کی دی صحیح شو خپل زندگی ور کے خپل بچی من تعلیم کی او اگ پیسی چیز منگ لا رکھے اور منگ پیدل تک تعلیم کو خو که چرته اوس زمونږ نه دا بورډ هلته کېدي او ترانسفر کړي نو دا موږ د غټه مسله کریټ کړي. زما نوم عطاالله دی، زه د سیدو بازار د تاجر برادری صدر یم، ایکس ناظم یم. زما خپل وزیر اعلی ته موږ چې ورته خپل وزیر اعلی وایو زمونږ د هغه دا مطالبه ده چې نن سبا زمونږ بچي په ډوډۍ پسې اریان دي، دی به د پېښور کرایه نیسه ورکړي، یو طرف ته پېټرول ګران دي، بل طرف ته کرایه نیمه ورکړي، بل طرف ته په ورځ کې دی تلی راتلی نه شي، په یو ورځ کې به دی زمونږ د خپل بچي کار څنګه وکړو؟ موږ ته پېښور ته تلل ګران دي. ته د یوې صوبې بوج رالې په یو ډیویژن یا په یو بوټ باندې اچي دا تا د انصاف کاری زه زمنګ ستانه د پرزور مطالبه ده چې دا خپل فیصله واپس والا که فیصله واپس نه لې مونږ خپل بچی زنانه لونه خویان دی بچی ټول راو وسو اپروډ کې به کینو بیا وتا د مشکلاتي مهرباني وکړه خپل فیصله واپس والا.